سلامونه دل مرته لیدون قدر مند لیدون کو یو زل بیا زه د سافستا سو هر کله کوم خپل ډیریتا او خيسته ډیریتا د پکول به معلومات در تشوي چې زبد کمی سیم خلګو لپاره وستل تناستم دا د خوراغلی د کورم ایجنسی لخوا او د خوست لخوا د غټول ملمانان راټول شوی دی د خپل ډیری کې امجد خان کورموال در سره امده سدا او اور سره بل هم تکړه سندرغاړی چې تاسو ته شاید تاج محمد نومیږي متنوال تاج محمد متنوال دا داسې خلق دی دوستانو چې په خپل سیمه کې بلکې په خپل هماغه ډیرو بانډو کې ډیر ښایسته نوم لري. خوشبختی د ډیرې همدغه ده چې دغه ځوانان دغلته راولي او په همدغه خواږه غږ باندې تاسو نازئ. ستړي مشي امجد خان تاسو په خیر راغلی ډیرې ته. اول به تاسو سره په دې ستړي مشي کوو چې ته پورې غاړې نه راغلی که نه. چپای صاحب مننه ژوندی اوسئ. په اول قدم کې حضرت المر او تلویزیون د ډیرې مینوالو ته د زړه نیکې هیلې سلامونه احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام تاج محمد خان، مو تا خو کلیوال یو، وروره ما هم په کول په سر کړی. نن در سر ناست یم ستاسو په ډله کې. واقعیت دا د وطن دغه درو دستور ډیر زیات خوند کوي که نه. موږ خو د خوست خلک ډیر ښایسته په کول په سر یې، او نن چې تاسو په دې په کول باندې دغه د خوست ځوانانو تاسو ونازولو، الله دې تاسو ونازئ. ستړي مشي تاسو هم په خیر راغلی ډیرې ته. سپای صاحب تاسو هم ستړي مشئ. زه په خپل وار د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو مینهوالو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې زموږ پروګرام یې خوښ شي. یو پښتنه راته پیدا کیږي تاج محمد خانه، دا د خوست د سیمې دا رواج د ویښتو ورک نه شو که نه. څومره نور ځوانان دې سره هلته اخته دي او خوند ورکوي چې داسې ویښته پرېږدي، دا سټایل پرېږدي، ځکه زما هم دې سره ډېر زیات شوق دی. خو ګور چې څنګه فرصت برابر شي. زمون خوص خلق ولی نه چې ویښتانو سره ډیره مینه لري، ډیر وګده وګده ویښتان خوښوي. او بله جالبه خبره دا ده، کورمه او خوص که نه داسې بیې واخلو. کورمه او خوص سره سرحد هم لري لري که نه، او آوازونه او غږونه هم سره یو شی دي، خبرې مې هم سره یو شی دي. تاسو څنګه دا سټایل نه کوئ دا د ویښتو؟ نو بس ما ته خوند نه راکوي. نه دا ویښته خو په تا پرېږدو چې خوست ته راځي، دا ویښته به پرېږدې وروره. ځکه زه خوست ته ډېر ځم، او هغه خوست ته ځکه هلته ما ډېر ښه ملګري که اوس ما په دې پرده ګوري، د ګل دی، سلطان دی، د ټول ته د یو سلام ورسیږي. هغه زما د فوټبال د وخت ملګري دي، هلته ما ډېر ګیمونه کړي، فوټبال به مې ډېر زیات کوو. رښتیا چې د مینې خلک دي، ډېر عزت به یې راکوو، ډېر قدر به یې راکوو. خو راځئ نن دا د خوست د سیمې خلک په داسې یو سندره منازوئ که نه، چې تیرې خاطرې مو راژوندی کوي. آماده استئ دوستانو؟ تاسو آماده استئ؟ زین یو چکی ورته ووایئ. مهربانی. در هغه پورې بټینګ در پورې خاخوما سوچ زړوایا لین وی جانان پرېږدا بیا دې ویلې پلنډ زن خالو نزې پشرام شرام ور بل دې جوړ دې لو نو لو پشران شران تور ور بل دې جوړ دې لو نو لو نا بیا دې وای علی پلنډ زنه خالو نزې پشران شران تور ور بل دې جوړ دې لو نو لو نزې پشران شران تور ور بل دې جوړ دې لو نو لو نا شرنگ شرنگ تور ور بل دی جوړ دی لو نو لو نا او سترګې میر ډېرې والې دلې سي پشرنگ شرنگ تور ور بل دی جوړ دی لو نو لو نا
श्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जोर देवलो नवलोना गेटे गेटे सल्पी पापा मलाडा मजे पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जोर देवलो नवलोना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जोर देवलो नवलोना या देवाली पलंडे सने खालो ना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जोर देवलो नवलोना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जोर देवलो नवलोना श्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जुड देवलो नवलो ना ओ मातर तवेल परा बैन की से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जुड देवलो नवलो ना दयाराने खबारी डेरी ग्रानी दी ना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जुड देवलो नवलो ना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जुड देवलो नवलो ना या देवायले पलंडे सने खालो ना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जोड़ देवलो नवलो ना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जोड़ देवलो नवलो ना श्रांग श्रांग तोरोर बल्दी जुड़ देवलो नवलो ना लास्ते रस्तोने के पटना के से पश्रांग श्रांग तोरोर बल्दी जोड़ देवलो नवलो ना अरमानी दी दागा श्रो मंगवालो या मजे पश्रांग श्रांग तोरोर बल्दी जुड़ देवलो नवलो ना से पश्रांग श्रांग तोरोर बल्दी जुड़ देवलो नवलो ना या देवाहली पलंडे जने खालो ना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जुड़ देवलो नवलो ना से पश्रांग श्रांग तुरोर बल्दी जुड़ देवलो नवलो ना सुमरा खैसा संदरा हो सुमरा पजड़ा पूरे संदरा दे खोस हो दे कुर में तरमाइंस हाँ द्वारा कामयाब आशो आफरीन लरो बार मंगा टोल लिया भी हो हम दसे दका ना आफरीन स्टार आतक दे वतन ता بیا هم درته هر کلی کو هر کله راشي تاج محمد خو پرې د خیر د کور سړی دی کله به دا راځي او کله به منګ ورځو خو تا ډېر تکلیف استه نن په دېره کې تا ته ډېر زیات حق هم درکوو همداسې ده کره خوند یې وکړو مخکېنۍ سندره وه څنګه خوند تا ته واخېسته که نه بالکل چې تاسو ته خوند درکړی مونږ ته خو خط خوند راکوي ښه خو صحیح ده بیا پسته خبرې کوو ماته دوستانو زه یو لنډه شانتې دمې ته او د دمې نه بعد به منګ ته امجد خان خسته سندره وی بل چرته مزه نره نره پر یاد کا وسر چی ماین شی ډیرا ویلی جوړه څوک پر شک من شی ډیرا ویلی جوړه څوک پر شک من شی نره نره پر یاد کا وسر چی She did a belly shoulder for Pershak Manshi. Did a belly shoulder for Pershak Manshi.
شک منشی یواز دیتا پشاڑان دیر اویل جوڑے سوک با شک منشی لطا نادیر شیرینی ما چڑلی دینا دیر اویل جوڑے سوک با شک منشی دیر اویل جوڑے سوک با شک منشی نارے نارے پریادا بی سچی ماین شی دیر اویل جوڑے शक मनशी डेरा वेली जोड़े सुख शक मनशी خراب دیتا مالیانو قسمت نا ڈیرا ویلی جوڑے سب شک منشی ڈیرا ویلی جوڑے سب شک منشی نارے نارے پریا کبھی سچی مائن شی ڈیرا ویلی جوڑے سب شک منشی ڈیرا ویلی جوڑے سب شک منشی تصویر دی گوری ورتا تل شڑا کبھی نہ ڈیرا ویل جوڑے سب شک منشی ڈیرا ویل جوڑے سب شک منشی نارے نارے پریا کبھی سچی مائن شی ڈیرا ویل جوڑے سب شک منشی ڈیرا ویل جوڑے سب شک منشی ڈیرا ویل جوڑے سب شک منشی ډیر خاصه سندره ډیر پزړه پورې خدای سره ته وای کورم کې د کوم کلی کورم کې خو ز بګن سره نږدې ټلو کنج دی ټل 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 لګ را دی خو دی هلته ټل هم دی انګوم ده دوه با ورته وی چې شه دوه با هغه موږ نه لګه کوزه دی موږ ساتې سره نږدې یو ورزم ډیر ګرځېدلې ام ښه ښه تر میرم شاه پورې تلې مخ کې نور نه ام تلې بس موږ کله ټلو کنج دی ښه ښه هلته د سدیری جوړیږي او ولې نه هغه څنګه رنگ لري هغه هم داسې د ستاسو دیره دا ډیره زیاته خوښوي که نه د کوم ستاسو چې شروع دی هغه هم داسې ټول زمونږ نمونه هغه دي گلوکارانې دي هم خلک خوښوي ډیر زیات که نه کلیوالي سندرې هم وایي همدا پروګرامونه دي بس چې کوي هلته هم دیرې فکر کوم زمونږ او ستاسو هغه رسم و رواج یو شی دی یو شی دی بالکل لر بر پښتانه دا خو ټول یو لاس دی خیر سکا خو یو پاسپورت جب کې دو کده خو دا دونه مهمه خبره نه ده خیر دا زړونو کې مینا زیاته ده ډیر ده زړونو کې مینا کنه د اسلام پر ځای کې هم ډیر تک سوره وخته سینه ونه چويږي والک اسلام هم ډیر ټیم کور ما کې تیر کړه ده اسلام خو زما خمار کرے ده مون خو اسلام سره ډیر مینا لرو ته نه لرو اسلام سره مینا پلان ډیر مینا ټول اسلام سره مینا لرو تاج محمد اول سندر هم دنه واغشته کنه میلمه ده څنګه تا سره وړي بس یو غزل تیز وغږیږه ځان لږ چارج کا یو غزل به ووایم مسته ده وختینی ده تاسو هم اماده استئ دوستانو زه وګورم څومره تشویقوي تاسو یې تشویق کوئ مهرباني د نازنینا جنۍ د گلوری ناجنی ټولو همزولو کی ولا خکاری گی دنگا درو می ڈنگا بنگا درو می ڈنگا بنگا جنا زنی ناجنی د گلوری ناجنی ټولو همزولو کی ولا خکاری گی دنگا درو می ڈنگا بنگا ټولو همزولو کی ولا خکاری گی دنگا درو می ڈنگا بنگا
کپڑوی وسوام نازاو نخروی وسوام زمالکستی جوڑا کرزان کی تنگا درو میڈنگا بنگا زمالکستی جوڑا کرزان کی تنگا درو میڈنگا بنگا دنا زنی ناجنے دگلوری ناجنے کلو حمزولو کی بلاخ کاری کی تنگا درو میڈنگا بنگا کلو حمزولو کی بلاخ کاری کی تنگا درو میڈنگا بنگا شندوسرو غگیگی لکخارو غگیگی وا پشندوسرو غگیگی لکخارو غگیگی شندوسرو غگیگی لکخارو غگیگی زچ چوایم را توای څنګه څنګه درو میډنګا بنگا زچ چوایم را توای څنګه څنګه درو میډنګا بنگا دنا زن گلوری ناجنے کلو حمزولو کی ولاخ کاری کی تنگا درو میڈنگا بنگا کلو حمزولو کی ولاخ کاری کی تنگا درو میڈنگا بنگا تا نخ کلی دا زما تا خوبنو دل ربا تا نخ کلی دا زما تا خوبنو دل ربا پغٹو غٹو ستر ویس روڑے دے دما یرنا نا نا سانی نشتا دلیلا یرنا نا نا سانی نشتا دلیلا تا نخ کلی دا زما تا خوبنو دل ربا تا نخ کلی دا زما تا خوبنو دل ربا پغٹو غٹو ستر ویس روڑے دے دما یرنا نا نا سانی نشتا دلیلا یرنا نا نا سانی نشتا دلیلا سوال کمالا وردک را خیال کمالا لکه د مصر شهزادګۍ ښکاری ګل رنگا درو میډنګا بنگا لکه د مصر شهزادګۍ ښکاری ګل رنگا درو میډنګا بنگا د نازن ناجنې د ګلوري ناجنې ګلو هم زلکی والا ښکاری کی تنگا درو میډنګا بنگا ګلو هم زلکی والا ښکاری کی تنگا درو میډنګا بنگا هم ستړي مشي خیسته دیری ته او نوې دیری ته ستاسو دیری ته ښکلې دیری ته چې خرچ هم پې ډېره زیاته شوی مصرف هم پې ډېر زیات شوی د ښکلو ځوانانو سره یو ځای. نن دا دیره خیسته رنګینه ده په زړه پورې ده. څنګه چې د دیری ښکلا زیاته ده خو ښکلا په دې دوه ځوانانو هم ډېره زیاته شوې ده. ډېره زیاته مننه کوم. سندره خو پکول دې څکه درون شو لکه چې در باندې پکول خو ډېر ښي څه دې که تا په سر دمه وایي چې زه به کېږدم نوره نه خو چې زه هم ټول دغسې پکول په سر کو خوندم کوي نو اوس بله سندره در نه اورو. څنګه سندره به دا راته ووایه؟ دا به د مسافرو ته ډلیکمه مسافرې سندره به وي د هغه مسافرو ته چې هېواد نه بهر مسافر دي. ښه ډېر ښه. همداسې دلته به لږ هغو ته هم نوبت ورکوو نو ټول مسافر دا خپرونه ګوري ټول ته سلام وي
او لخر آمده څنګه بالکل دا سندره چې د زما ګران ملګری کلم یار کخیل سندره د ټولو مسافر ته ډلې کوم تاسو چکه ورته وای منګای ماورو درنه او جانان چې لاړو په سفر ما ځان کوي سموندې کله مستي کرا ما ځان کوي جانان چې لاړو په سفر ما ځان کوي سموندې کله مستي کرا ما ځان کوي سموندې کله مستي کرا ما ځان کوي څه د کلی مازیګر څنګه مزه نه کوي امجد خان به پکې وبې مزه نه کوي ستاسو په کلی کې د چکر ځای کم ځای دی چکر ډیر ځوینه پکې چل چل کې اصل کې دا نمونه ته یادو کنه کارم دا دی ډیر ځوینه د چکر خه چکر ځای ال د کورما کې فکر کوم خاصه سپلیم جوړیږي 400 والو غو نه سپلیم جوړی کنه او جوړیږي کورما کې جوړیږي په کول په خوست کې خه جوړیږي کالته په خوس کې خ جوړیږي په خور کې هم خ جوړیږي خا کورما کې نه جوړیږي کورما کې هم جوړیږي ولې نه خا خاص سندره در وړه راته یا دا سې کلی ولی سندره به وای یار یو سندره به زنن دوستان یو فرمایش ورکم خاص مسافر ته هوا څخه بیرون ټول هغه دوستان ته چې خو سر ډیره زیاته مینه لري ا سندره به می چې په انتظار ولاړایم سره می منګولی دی تبا خوسته کله رازی په خې سنځلې دي دا بدر نو ور څنګه خوان کوي دوستانو تاسو ته تشویق کوي مهرباني
انتظار ولاړ یم سرې مې منګولې دي تب خوستا کلا رازے پخ سنزل دی تب خوستا کلا رازے پخ سنزل دی انتظار والا ریم سے میں منگول دی تب خوستا کلا رازے پخ سنزل دی تب خوستا کلا رازے پخ سنزل دی چوٹ ہے باور تک ڈم انتظاروں نہ تب خوست کلا رازے پخی سنزل دی تب خوست کلا رازے پخی سنزل دی بھائی انتظار والا ڈیم سے بھی منگل دی تب خوست کلا رازے پخی سنزل دی تب خوست کلا رازے پخی سنزل دی خوست کلا رازے پخ سنزل دی اوستر کی میڈیری والی دالے تب خوست کلا رازے پخ سنزل دی زماد ارستر کی منگولی لاغلینا تب خوست کلا رازے پخ سنزل دی تب خوست کلا رازے پخ سنزل دی انتظار والا منګه خوسته درځو له خیره سنځل چې کله پخې شوې درځو صحیح ده دوستانو خوندم ته واغسته سرونه خو هم تاسې داسې تل لکه ټوخه کې چرګانو غوندې تاسې یو تشویق یو ځل بیا ښه صحیح نو دغسې ډېر خوند وکړه کله کله زما انتخاب هم ښه خو د هنرمندانو سره کله کله په دې موسیقي کې کومک کوم زما دغه هغه څنګه دی تاسو خوند درکوي که نه انتخاب بالکل او تم په ډېر موسیقاری موسیقار نه یم دا خبره مه کوه او ټول پسونه تاته معلوم دي نغمې طرزونه درته معلوم دي خو موسیقار یې تاسې دی یو لاس نه ټک نه خېږي
نظر شرط ده په هر سکه دوستان اوس یو لنډ شانتې دمې ته د دمې نه بعد موږ سره پاتې شئ. زموږ په دیره کې به نورې سندرې هم واورئ. ولر کوسی دې سمرړ کې دی د خندا او جار د کلیوالی مینې ژوندا جار د کلیوالی مینې ژوندا ولر کوسی دې سمرړ کې دی د خندا او جار د کلیوالی مینې ژوندا او جار د کلیوالی مینې ژوندا مسافروں میں سلام دے جار دکلی والی مین جوندا وہ مسافروں میں سلام دے وہ جار دکلی والی مین جوندا وہ دم کلام دے چی آشنا دے ٹول یاما وہ جار دکلی والی مین جوندا وہ لرے کسے دے سمرڈ کی دیل فندا وہ جار دکلی والی مین جوندا وہ جار دکلی والی مین جوندا زمحشنا گل د گلاب تے جرد کلی والی مین جوندا زمحشنا گل د گلاب دے جرد کلی والی مین جوندا وے چھ گل د گلاب سوک نہ خو خوینا او جرد کلی والی مین جوندا ولرے کوسے د سمرڈ کی دل فندا او جرد کلی والی مین جوندا او جرد کلی والی مین جوندا مسافر وطن تراغل جرد کلی والی مین جوندا وٹول مسافر وطن تراغل جرد کلی والی مین جوندا ول یار خپد لا د کستن رازینا جرد کلی والی مین جوندا ول ر پوسی د سمر ډکی دی د فندا جرد کلی والی مین جوندا جرد کلی والی مین جوندا جرد کلی والی مین جوندا وا سمره خکار او شعر په دې ډیره کې خو ډیر کمال نه دی خو یو کمال دا چې کله کله خلک راضي خو پټ ناس وي ستړی مشه ځوانه مننه سوای سب ژوندای اوسې نوم دې څه ده نوم مې عادل جان پردیس عادل جان پردیس ها چیرته اوسېږي مونږ هم بس د کرمیوال صاحب سره خوښ کې اوسم اها اصل کې کم ځای سره تعلق لري ډیر بس مونږ هم د کرمیوال صاحب دې یو کلی وخه ها ها نو ته مخکې چیرته وې بس هم مخکې کورمه کې وو دلته مخکې دی نه مخکې ډېره دې کتله هو ولې نه درې سره مې ډېر شوق وو ښه موسیقي کارې که شوقي نه موسیقارې وښه هارمونیا ډېره ښه غږیا وو څه شی غږوله شي په دې علاقه کې رباب ډول تبله هارمونیا سکسپون هلته چې کیبورډ دی بس هارمونه وښه هارمونه غږوم ښه ډېر ښه بیا بلا دیره کې تا ته چانس درکو صحیح ده انشاءالله لږ ښه راشه نو بیا مننه دا واره خو د امادګي نه وه دوستانو موږ کله کله میلمنو ته ډیر زیات عزت ورکو ځکه دا دواړه زموږ خاص میلمانه دي نو په همدې حساب باندې همده ته م وویل چې راځئ او سندره ووایه خوند یې وکړه سندرې نه مو ډیر زیات خوند واخیسته ډیره مننه دوستانو زوی او لنډه شانتې دمې ته او د دمې نه بعد زموږ د دیرې اخري سندره پاتې ده او هغه سندرې سره چیرته تاسو مځې موږ یو دمه اخلو دمې نه بعد موږ سره پاتې شي ਸਾਰਾ
ستړي مشي مرګرو په خیر راغلی زمنګ د ډېری اخیری شیبې را ورسېد. زړه مې هم تنه کیږي چې کوم خواته لاړ شو په خدای ډېر زیات خوند وکړو. نن د ډېری نوې رنگ ورکه رختیم چې څنګه د ډېره کې د ځوانان ناس ول هماغسې ځوانې سندرې ویلې ښایسته سندرې ویلې تېرې سندرې پکې هم را ژوندۍ شوې. خو یو ذات داسې یادونه به وکړم زیاته مننه به هم ته وکړمه امجد کورموال څخه چې ډېره مننه چې راغلی دلته ډېرې ته او سندره مو ویلې او دا ډېره مو ښایسته کړه. ډېره زیاته مننه کوم. په اخره کې دغه ولس ته لر او بر ته څه پیغام لري دغه مایک ستاسو په خدمت کې دی. مننه صفای صاحب. بس تاسو نه ډېره مننه چې موږ ته بلنه راکړه وخت نه راکړو. بس لر او بر پښتنو ته دا پیغام لرم چې یو لا شی یو موټه شی لر او بر پښتنو ټول یو شی. بالکل دا ډېره ښایسته نظر دی او ښه خبره ده. الله دې بس تا دغه دعا قبوله کړي ټول به وي امين. او تاج محمد ډیره مننه. تاسو نام ډیره مننه. ته هم خپل امزول او تخپل دوستان او تخپل هغه دې افغانانو ورنه چې په داخل کې دی او کبیرون د افغانستان نه دې څه پیغام مرته لري نو مهرباني. بس زه به دومره وایم چې پښتنو ورونه کلر وي کبر وي په خپل کې باید مینه محبت ولري او نور دا جنگ جګړه پرېږدي. هر وخت باید داسې خوشحالی وي. سمرخه سمرخه من جنگ جګړې نه کوو انشاءالله. الله دې زمنګ وطن جوړ کی او په دې وطن کې د خدایانو تل پاتم دسی او سول راولي. چیرې شو خوست لاړ شو کور مې تم دسی نو وګرځم دغه ډېرې به دغه سي مخ کې وي. څنګه د ارمان هم ډېر زیات دی. نو بس دوستانو دغه ډیرې چې جوړیږي ستاسو د خوشحالۍ لپاره جوړیږي. کمیو کاست ډیره کیږي بخنه تاسو ډیر زیات کوي. موږ د کلی خلګي او کلی خبرې کوو. خدای دې وکړي چې دغه سنا ستاسو خوښ شي. هغه دوستان که چیرته غواړي په دغه ډیره کې به موږ سره برخه واخلي لکه څنګه هغه ورور چې تاسو وکړه پردیس تخلص کوي. نو هم دغسې تاسو کولی شئ چې راشئ دغه ډیره کې برخه واخلئ. که لا راستئ او که براستئ راځئ. دا ډیرې دروازې ستاسو په وړاندې خلاصې دي. نو راتګ طریقه ډیره اسانه ده. ما پیدا کولی شئ په ټیلیفون شمیرې باندې. زما د واټساپ شمیره هم دا 0 1 9 9 5 9 5. او د تلویزیون په پرده راځي په همدغه شمیره باندې تاسو خپل ویډیوګانې ما ته راولېږئ. زه تاسو راغواړم او ډیره کې مو کینوم او سندرې به وایئ. شوقیان دې هم راشي خوند به وکړي خوند به ترې واخلو. خو چیرته مزئ په اخره کې د ځوانانو اتڼ هم دی او اتڼي سندره هم ده. دې څخه خوند واخلئ. نور به زموږ ستاسو د خدای په امان. مهرباني. کابل یار میوې بغیر لاتا نا سما غاډا دې پنوی جانا نا کابل یار میوې بغیر لاتا نا سما غاډا دې پنوی جانا نا سما غاډا دې پنوی جانا نا ਤਾਰੇ
غاړه دې بنوي جانانا سوچې تر وخوي آغا دې بیمانه وي کبل یار مې وي بغیر لتانا سما غاړه دې بنوي جانانا سما غاړه دې بنوي جانانا ہزار دسو دو زیان دی آنا سماوت جانا جانا پیسہ لاشیے ارے جانا دا اسمان اسمان پیسہ لاشیے